السلام علیکم ران مرګرو څنګه تاسو زه هیله ساتم چې تاسو ټول به خرو جوړوي نن به موږ تاسو وړاندې پکوړې تیارو د نوډل نه نو پکوړې خو به تاسو د چکن پکوړې خوړلې وي بیسن د الوګانو د سبزی او دینه علاوه ډبل روټۍ پکوړې به هم تاسو خوړلې وي نو نن به موږ تاسو وړاندې د نوډل نه پکوړې تیارو دي کې به تقریبا همکه شیزونه موږ استعمالو کوم چې موږ نارمل پکوړو کې استعمالو لکه کومې سبزیانې او کم سالې او کم شیزونه چې موږ کامنلی پکوړو کې استعمالو هغه موږ په دې کې استعمالو خو دې کې به موږ نوډل هم استعمالو نو دې وجې نه به دا ډېرې خاص پکوړې جوړې شي او ماشومانو او ټولو هر چا به دا خوښي وي ځکه چې نوډل خو دا هر چا خوښ دي راځئ چې زه تاسو هغه شیزونه ښکاره کوم کوم به چې موږ نن پکوړو نوډل پکوړو جوړولو کې استعمالو دلته موږ دوه پیکټ نوډل راخستی دي دغه شان دوه نوډل پیکټ دله موږ جوش ورکړو اوبو کې ساده اوبو کې او بیا هغه اوبو چې کومې پاتې شوې فالتوې هغه ته موږ لری کړې او دا نوډل اوس ښه دمو کړل لکه دا یخ دي او دا ایزیلی موږ هینډل کولی شو دین علاوه موږ دلته یو ورکوټې پیاز راخستی دي ورکوټې موږ کټ کړې دي او نورې چې کوم سبزیانې دي لږ شان گزره گوبھی اور فرینچ بین یو اور کوٹے سور مرچکے تاسو شین ہم استعمال ہو لے شے اور بند گوبھی دین علاوہ چستا سو کمی سبزیاں خوخی وی لکا الوگان باتنگن پالک اور شملہ مرچ کم چستا سو سبزیاں خوخی وی تاسو دخپل خوخی والا پدی کیا چھو لے شے دین علاوہ چی کم مسالے بمونگ استعمال ہو آغاز تاسو خیم دنیے اور زیرے پاوڈر کرکمن اور سور مرچکی پاوڈر مالگا ثابت زیرہ سپیرکے او کلونجی نوڈل سارا چکے میں مسالے راضی دا وہ منگ دے کے استعمال ہو او بیسن بہ استعمال ہو لکشان میدہ بہ استعمال ہو نو ٹڑنا اول خوبا منگ دا نوڈل لگ ورکوٹی ورکوٹی کٹ کو دمرا زیادہ ورکوٹی ہم نا خو دمرا چھے لکہ دینا منگ پکوڑی جوڑو چھے آسانا سر را خست لے شو کټل اوس به مونږ دیکي چې کوم فلیور انهانسر راځي دا به دیکي مونږ واچو فلیور انهانسر مونږ پکې شامل کړ اوس به مونږ دیکي دا چې کوم مسالې مونږ کور کې استعمالو پکوړو کې اب واچو لکه زیرا مالګه مرګه او کلونجی زیره او دنیا پاوډر کورکمن پاوډر او سور مرچکی پاوډر کټکړې پیاز اس دا نوری سبزیاں نے لگا کٹ کرے بند گوبھی سر مرچ کی فرینچ بین گوبھی اور گازرے دا ٹول چیزوں نے منگے طریقے سے مکس کرل اس پر منگ دے کے لگ شان میدا واچو تقریباً دے کے منگ سلور گٹے چمچے آل پرپز فلاور یا میدا واچو والا اس کو منگ دے کے بیسن واچو دا ہم تقریباً سلور پنجو چمچے اس کو منگ لاسون اور سردا خود طریقے سر مکس کو دا ہر سر وہ بکی نہ واچو فی الحال جدا ہر سب مکس چی کبیا منگلا اوبو ضرورت ہو نبیا وہ بکی لکشن اوبو واچو ذکر چی سبزیانوں کے خپلے ہم اوبری اور نوڈلز کے ہم اوبری زیات زور به هم نه ورکو ځکه چې نوډل نه به بیا اوړه جوړ شي نو دې کې موږ یو دوه چمچې اوبه واچولې او نور اوبه پکې موږ نه دي استعمال کړې اوس به موږ یو کړایي کې تیل راوالو نو دلته موږ کړایي کې تیل راواغستل تیل ډیر زیات کله هم مراخلې ځکه چې څومره تیل زیات موږ په دې کې فرایینګ کوو نو دا ډیر زیات پوائزنس شي او دا صحت لپاره ډیر زیات خطرناک وي نو په دې وجه لږ شان تیل راخلی چې هغه استعمال شي نو بیا نور راوالی صفا صفا تیل راخلی بعض خلک کړایي ډک کی او بیا هغې کې بار بار فرائی کوي بار بار هر ورځ هغې کې کله چپس جوړوي کله څه پکې جوړوي نو دا ډیر زیات خطرناک څیز دی او دې نه ځان ساتئ په دې وجه لږ شان تیل او صفا نو تیل زموږ ګرم دي موږ یې چیک کړو او تیل اس میں ہم دیکھ پکوڑے جوڑول شروع کو
تاسو رښنا دنیا وینو هغه په استعمال ولې شي. اوس په موږ چک کو چې کومې پکوړې لاندې نه پخې شوې وي نو هغه به موږ فلیپ کړو. پکوړې څه موږ تیارې دي دا اوس موږ بهر راوباسو او تکا شانتې جلے دا کہ لیکن باسکٹ کی یا سچ تا سروی چی دینا دا ایکسٹرا تیل ہوزی باہر او تیلو کی باس مونگ نور پکوڑے واچو اندی طریقے سر با مونگ تولے پکوڑے تیارو سب مونگا دیرے مزیدارے او کرسپی نوڈل پکوڑے تیارے دی دیکھیں مونگا منی بیمبو سکیورز واچول کله مونږ د لاس کې راخلو نو ایزی طریقې سره به راوالو. یو پکوړه مونږ ستاسو مخې ته ماتو دا دننه څومره سافټ مزدار جوړه ده او بهر نه څومره کرسپی او څومره پرفیکټ پکوړه ده. د دې ذائقه هم ډیره زیاته مزیداره ده. نو دا یو پرفیکټ ټی سنیک دی تاسو اینی ټایم دا جوړولی شئ او د دې مزه اخیستلی شئ. نو زه هیله ساتم چې ستاسو به زما نننۍ د نوډل پکوړو ریسیپی ډیره زیاته خوښه شوې وي. نو دې له خامخا یو لایک ورکړئ زما چینل سبسکرایب کړئ او خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ. ویډیو کتلو دپاره ستاسو ډیره مننه. خپل ډیر زیات خیال ساتئ. د الله په امان.